تخم د تولیداتو د قرارداد په اساس سوداګریزه بده معامله نه ده، مګر ستونزه دا ده چې د تخم یا دانې کمپنۍ نشي کولی چې موږ ته زر تر زره روپۍ راکړي. نو سږ کال ای ډي ایف دغه موسسې ته پور ورکړی و، نو ما هم لومړی ځل وروسته د غنمو د تخم د تولیداتو څخه خپلې پیسې لاسته راوړلې. اوس نو دا سوداګریزه معامله په ډېره پراختیا سره روانه ده انشاءالله، چې او دغه کار کوونکي د دغه ټولو مؤسسو د کوم چې دلته دا کار کوي یا موږ سره دا پلان کې دي، دغه ټولو نه موږ راضي یو، الله تعالی نه دوی ته د ټولو نه د اجر عظیم غوښتنه کوو. د ای ډي ایف موسسې څخه موږ مننه کوو، یو جهان تشکر ترنه کوو چې دا مرسته وکړله او موږ مظلومو خلکو سره دا کومک وکړه. ډېره مننه کوو.